چې کله یو سل کا دوا سو لاکه پنځه سو لاکه سړی قرضدار شي بیا دا خلکو ادا در باندې پراشي خلک پیسې نور در باندې زیاتوي دا سود راځي که نه راځي؟ پوښوم صحیح ده، بله پوښتنه خو نه لرئ؟ بله پوښتنه لرم. وای الو، مهرباني وکړه هغه پوښتنه مې درکړه. بله پوښتنه دا ده چې بهر ملکوت د شپږو شپږو میاشتو نه زیات سفر روان دی که نه روان؟ په څه وجه باندې؟ یعنی مش چې لاړ شي غریب شوی وي بیا څومره بیرته راتلونکي څومره څومره ټایم کښې سړی راځي؟ څه رقم سړي دپاره؟ خو یعنی یا غریب وي یا اباد وي چې څه رقم ته وي، که غریب وي که بود وي، چې کوم رقم یې ښایي؟ سمه ده، په مخه دې ښایي درته صحیح نور تمه خدمت خو نه وي. الله هم خوشحال که. سلام علیکم. نو محمود وری صاحب پوښتنه وکړه چې نسوار له مازدیګره تر ماښامه، او دا ډېر مقصدي وخت دی نسوار، دغه وخت ژړی مازدیګر چې ورته وایي که نه، دا بل خصوصا د چرسیان صاحبان د چلمیان صاحبان او د نسواریان ماماګان هغه شنه نسوار چې کوي هغه ړنګ نسوار چې کوي هغه خو نو بیخي په دې وخت پسې مړمړه وي. نو اکثر علما لیکي ورو چې اودس به خامخا کوي، اودس پې باندې ماتیږي. نو اکثر علما په همدې دي متاخرونو. السلام علیکم. السلام علیکم. نه مهرباني، ستړي مشې، څوک له کوم ځي؟ مهرباني، څوک له کوم ځي؟ میر وزیر خبر وایم قطر نه. میر وزیر صاحب له قطر نه؟ میر وزیر قطر نه. مهرباني، یو پوښتنه لرم. دلته یو زمونږ جومات دی په قطر کښې، هغې د پاسه کور جوړ کړی دی د امام صاحب، هغې کښې امامونه دي او بند دی. دې برا کښې تاسو څه وایي؟ دې دې جماعت کښې مونځ کېدای شي که نه شي کېدی؟ دې برا کښې مونږ ته جواب راکړي. بله پوښتنه خو نه لرې؟ او تقریبا څلور منزله جومات دی او په اولني چت کښې دی، پاسه پاسه کور دی، لاندې درې چته جومات. صحیح دی، عزتمند شي. بله پوښتنه خو نه لرې انشاءالله؟ جی بله پوښتنه خو نشته؟ نه نه جی نه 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 جی نه نه. مخه مخه مخه. السلام علیکم. مهرباني. مخه. نو میرو محمد ولی صاحب، بله پوښتنه دا وه چې امام ته چې مونږ تنخواه ورکوو نو زکات هم ورکولی شو. محترمه وروره، یو خبره یاد بولري چې بعضې خلک دي مونږ تاسې بیا بالخصوصا د مونږ دا دي تاسې پیسې د غلجي خلک چې ورته وایي په دغو پسې خلکو یو ټوکه کړې وی، د غلجي خلک چې کله روژې ته یو لش پې پاتې وي بیا یو بل ته چې پلانکه یو سپک باندې ملا خو را پیدا کړه، نو د سپک ملا چل مه کوي. صحیح ده، سپک ملا خو دوی ته وایي چې ایله بله دغه روزه او سره تېره کړو نور یې په مخه باندې ښه ځای دي، نو هغه هغوی ته هغه په اصطلاح باندې سرسایه ورکړي او یا پوستکي موستکي سره ورکړي د تېر له ملا سره سره خلاص وي. نو دې شیونو ته ډېر سوچ کول په کار دي. که تاسو امام په داسې ونیو په دې شرط هم ونیو چې امام ته مې ویلي وو چې ملا صاحب زمونږ د ځمکو یا د پیسو چې څومره زکات کېږي تا ته به درکوو تنخواه نه درکوو، نو چې دې امام ته تاسې زکات ورکړو دا منځونه او دا شیونه چې د ملا درته کوي یا تکلیف کوي دغه خدغه ټکي ته به بیا راشو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. السلام علیکم. وعلیکم وعلیکم. ستړي مشې. زه مجیب الرحمن غزنی دی ولایت. مجیب الرحمن. بلې، ما پوښتنه دا وه، یو د یوې ښځې مېړه شپږ کاله ورکړه د ژوند و هېڅ معلومات یې نشته، آیا د دې نکاله بل چا سره کېږي؟ څو کاله ورک ده؟ شپږ کاله. بله پوښتنه لرې؟ و مولوي صاحب، زه یو معلم یم خو له بینک تنخواه اخلم،
دین کې د سود کاروبار هم شروع آیا دا سود پیسې ماته څنګه ځي؟ بینک کې ته کاروبار کوې؟ یا مجھے معلوم ہے بھائی سود روپی ماترا سے اگر معاش کی چھ سود ده اگر معاش کی چھ سود ده وا بلا بکتل نری صاحب پما خدی گولونا معلم سے محترم نور را که امام سره تاسو لوز او ژمنه دا کړې و چې موږ به تا ته ماتخانه درکو بلکې ملا صاحب محترمه د مځکو جز پیسو زکاتونه به درکو نو د تاسو زکات نه کیږي سمه ده. دویمه خبره ده که تاسو امام ته ویلي وو چې موږ به تا ته معاش درکو دومره پیسې ورته معینې کړې مې نور زکات او سرسایې او هر چا ته چې ورکوئ خپل کار هم ده په تاسې لازم او فرض نه ده چې ملا ته یې ورکړه. ما که امام غریب و تاسو پیدلی ور یې کوي ښه خبره. السلام علیکم. مهرباني. السلام علیکم الله صاحب. وعلیکم السلام. مې څوک لکم دي؟ السلام علیکم واجد. څوک واجد؟ صاحب واجد. لکم دي نه؟ کندوز نه کندوز نه. ښه مهرباني وکړه. د مو یې انډیوال ملا صاحب خوب کې ډېر څه غوښنه کړې په ویو مونږ نه کوي خوب کې غوښنه کړې په مونږ نه کوي بارې شو ښه نعمت الله صاحب مزار شریف نه اړیکه نیولې وه و سهون چې لمونځ سړی بل لوري ته وکړي نو څنګه ده؟ نو محترمه وروره سړی څنګه سهون وي په دغه زمانه کې څنګه سړی لمونځ بل لوري ته کوي؟ لمر هم معلومیږي او طرفونه یې معلومیږي که وخت لمونځ به خامخا راګرځوي. صحیح ده. یو داسې چې سړی بیخي مارانګه یې بیخي په هېڅ شي ونه پوهېږي په یو دښته کې روان وي لکه د هرات څه وي دښتې اودان ورته وایي که دښتې چي ورته وایي بکوا ورته وایي. السلام علیکم. وعلیکم السلام صاحب خیر جوړ مهرباني صاحب څوک لکم دي؟ ګوره مو هغه پښتنه دي پښتو ولایت مې اړیکه څخه نیولې دي. نور محمد مې نوم دی. نور محمد صاحب مهرباني. زمونږ په کور کښې تقریبا څلور وروڼه یو ودونه لرو. د یو ورور مې واده په پات رسېدلی دی. یو شپې یالوه د اتمان پاتې دي بیا د وجلې د دوو ورځو پاتې دی. هغه د ما سره راسره دی او دا کوم ورکې چې اتمان ما نه شی وغوړي زه یې ورته اخلم او دا نور ورونه مې چې دا ودونه لري یا دا زمن لري هغوی ته زه دومره شی نه اخلم لکه دا اتمان او که داسې څه معلومات راکړې چې مونږ خو غواړه نه پکې بندېږي. او بله دا پوښتنه مې دی چې دا وړه کړکۍ چې د مور سره سره دی دا یوې ورځې دی چې د دوو ورځو چې د دوو کلو دی او دی ته خو ډېر په وړم شی زه اخلم که نه چې داسې څه دی مو غوړه نه بندېږي. صحیح دی. عزتمن شي خیر شي. که دا معلومات ورکړې ډېره مرحمه. خیر شي. رحمت الله صاحب محترم له مزار شریف نه دم اړیکه نیولې وه. وایي چې داسې مې وایي اورېدلي دي چې چا قرباني ته مال اخیستی و نو ترنه ورک شو بیا به دوه کوي نو هر چا چې درته ویلي دي یو لا چا داسې اورېدلي ښه دي نه دي اورېدلي ښه نو د اورېدو خبرې مه کوه هېڅکله. اکثره وخت د لیدو خبرې کوه که لوستی کتاب ګوره که په عربي نه پوهېږي په پښتو کښې هم شکر کتابونه شته که په پښتو نه پوهېږي په بله ژبه کښې هم شته نو کوښښ کوه چې مطالعه وکړه د اورېدو خبرې مه کوه د لیدو خبرې کوه. السلام علیکم. مهرباني. نو بیا هڅه وکړئ ځکه چې تاسو تر اوسه پورې متوجه نه وئ. نو نعمت الله صاحب محترمه رحمت الله صاحب محترمه دا هر چا چې درته ویلي دي ښه یې نه دي ویلي هېڅ خبره نه ده خو یو مسله دا ده چې که یو چا مال اخیستی و د قربانۍ لپاره که هغه سړی شتمن و وس او توان یې ونو هغه به بل اخلي او دغه هم که چېرته پیدا شه دغه به هم قرباني کوي حلاله یې بینه. اما که غریب سړی مال اخیستی و د قربانۍ لپاره نور وس او توان یې نه و مال ترنه ورک سه بس دې د قرباني وسوه د خدای په نیز دې د قرباني منظوره ده. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمت الله.
سلام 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 نو ته دې خبره نه وره ورور الله سيدي خدای دې پاره باندې اړیکه باندې پریکړه له هر ځل مونږ وایو چې څوک لکم دینه سلام هم مونږ ته چو نو تاسو چې مونږ ته نه وایي تخنیکی همکاران به مونږ ته بقار کیږي هغوی چې خامخاص نه یو نوم پوښتنه کوي یو ځای پوښتنه کوي نو هغوی بیا هلته یې تاسو نوم لیکي په سکرین باندې راځي. سلام علیکم. وعلیکم السلام مولای صاحب. پرون دغه د عبداس په باره کښې د سنتو پرد بیان کړه ډېر خوشحاله شولو. مولوي صاحب دا پوښتنه زه عبدالصادق یم د جلال آباد ولایت نه. عبدالصادق څه شي پوښتنه مې دا ده د نیت باره کښې مولوي صاحب بښنه دې نوم مې وانخې ماما عبدالصادق. عبدالصادق ما څو کاره دي څو کاره دي عمر ده دا صادق ولیکه نوم مې صادق دی. ښه ښه نوم دې ښه صحیح شو زه پوښتنه کوم پوښتنه مې دا ده د مانځه دا نیت بار کښې سړی زړه کښې را وړي یا بهتره دی سړی دې را وویل چې دا نیت خلاص سړ کا ده پرس کوم نه بهتره دی مولوي د تلویزیون سکرین پرده باندې دا بیان کړي چې ډېر ښه به شو خوشحاله به شو. نو دلته هلته نه مخکې ډېر خلکو پوښتنې کړي دي ته تلویزیون نه لرې؟ تلویزیون لر وایم دغه کوی یم دا تلویزیون پرده باندې دغه خلکو ته دغه پوه شي که نه. صحیح ده صحیح ده صحیح ده عزتمند صحیح صحیح شو. حاجي بادار صاحب لاریب نه پوښتنه کړې وه وایي یو جلکۍ مې که په لاره کښې پیدا کړې وي نو هغه غټه شي ستره شي بیا زوی ته نکاح کوم څه ووایم. نو د نکاح کولو کار دې تا نه ده ماما دا د هغه چا کار ده چې څوک نکاح تړي چې هغه ته تاسې په کلي کښې ملا صاحب ورته وایي یا مولوي صاحب ورته وایي کوم مولوي صاحب چې کله نکاح درته تړله بیا هغه سات هغه مسله صحیح ده او ملا صاحب ته بیا چل ورځي نو ورته په عذابېږه مه بیړه مه ورته کوه صحیح ده. ښه بله پوښتنه محترم حاجي بادار صاحب دا کړی چې وایي لمونځ اودس هم کوي بیا کیتې هم کوي نو دا څنګه دي نو چې لمونځ کوي ښه کار کوي اودس خو لمانځه نه مخکې کېږي او کیتې کول بیا چې هسې دې ته عبسیات وایي کلو عبس حرام په شریعت کې اصول دا دي چې هر عبس کار وي هغه حرام ده دا که تاسو هغې تاسو بسلا په چیز ورته وایي خطکی ورته وایي توپ ډنډه ورته وایي کرکټ ورته وایي والیبال ورته وایي یو خو دې ورزش نیت وي که نه او په دغه خو چې ده دې ته بیا خلک وایي چې دا په ذهن باندې تاثیر کوي نو دې ته په کتابونو کښې سطرنج ویل کېږي حتی په الکبایر یو کتاب د هغه په کبیره ګناهونو کښې راخیستې ده ولو کانه که هېڅ هم نه پکې قمار هم نه پکې وایي ځکه ابزار دي د دې سې مثال ده لکه ته اوس وایي چې زه رباب راواخلم یا ډول راواخلم خو ډول وایم ورته ګډېږم نه اتڼ نه ورته کوم او یا رباب وایم خو اتڼ نه ورته کوم سندره نه پکې وایم نو دا جوړ دي همدې دپاره دي نو ته که سندره پکې وایې که نه پکې وایې هغه تا خپل کار ده نو ګناه ده وروره. ښه ښه ظاهرجان صاحب له څکمنۍ اړیکه نیولې وایي که یا چا شل لکه یا نور یا له دې نه زیاتې کمې پیسې در باندې وي وخت یې هم د سره پوره شي نو د تا وس نه وي دای پیسې در باندې زیاتېږي سود همدغه ته وایي وروره. ښه کل قرض جر نفع فهو الربا د رسول پاک صلی الله علیه وسلم مبارک حدیث ته مونږ څو ځله درته ویلې ده همدغه ته سود وایي سود نه تورې نه خړې نه برګې نو همدغه سود ده چې هر څوک دا کار کوي هغه ظلم کوي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مولوي صاحب جوړ بخیر تکړه خیر الله دې خوشحال که څوک الله دې خوشحال که نوم مې اسلام لویشکنش نه اسلام صاحب مهرباني اسلام صاحب مهرباني مولوی صاحب محترم یو سوال مې و دغه قرآن کریم چې په کور کښې او مثلا ډېر زوړ او د ویلو او د مطالعه کولو نه نو دا مولوی صاحب محترم که په مړې په مسجد کښې اچوي او هلته ما